رسول الله علیہ الصلات والسلام فرمائی یو سڑیو نہ نوی ننانوے یو کم سل انسانانی وجد فسأل عن اعلم اهل الارض تپوس یو کو چی علم راتو خائے انسانان چی دنیا کی ناجوڑ شی دے ڈاکٹر تپوس کئی دے طبیب تپوس کئی دے معالج تپوس کئی خو چی کل ایمان خراب شی کل چی گناہون پیدا شی کل چی را اللہ رب العالمین نافرمانے انسان کی رش بیا با دی علاج دی دوائی پا جماعت و عالم سر پیدا کی فسأل عن اعلم اہل الارض عالم برا تسو کو خی ما گناہون کری دی ما انسانان وجلی دی ما قتلون کری دی چیز ما دا گناہونو دی بس معاملی علاج بسی دوائی بسی زما بسی حساب کتاب فدل على راہب چاورتے و پیرو خود دا عالم او دا راہب فرق داوی چی عالم چی کم یو کار کئی چی قدم اوچتے که خوب کئی که گرزی دا طول دا دین دا شریعت مطابقی کئی موافقی کئی او راہب کی دیشی و خی انسانی خود دین ورسرنی پورا علم ورسرنی تحقیق ورسرنی کلا نا کلا عبادت کئی خزانم گنانگار کی بی علم شیخی کئی دا اللہ رب العالمین نافرمانی تکی گی ذکر چی آغا سرا علم نشتا نور نشتا رنا ورسل نشتا رنا انسان تا چی دے کند ورخی کان ورتخی ازغی ورت خودلیشی خوچی دا علم نور رنا نی انسان پا کند و کپر و پا گڑ وڑو بانی سر چاو تا راہب خود یو پیر سیب یو نیک سڑے و تو خود او دا دا اسلام نمخ کی دا مخکنو امتون واقع دا اغلا چی ورغی ورتکی نست ورتوی چی ما یو کم سل انسانان وجلی فهل لی من توبه زما توبه با قبولش اللہ رب العالمین با ما ماف کی آغا ورتوی استعبا سنگا توبه قبلی یو کم سل انسانان وجل چاچ یو نفس یو انسان بے گناہ قتل کا فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا لَكَ دَا طول انسانانی چی مڑکر دا طول دنیا دی ورانش اللہ رب العالمین پی دمرا نخف کی گی خود یو مومن دا یو مسلمان پا قتل اللہ دیر خف کی گی دا کعبین هم دا اللہ پا نیز دا یو مسلمان دا مومن عزت او حرمت او قدر دیر دی کدا مشرق او دا مغرب انسانان دا یو مسلمان پا نحق قتل کی اوزیشی اللہ رب العالمین دیر طولو تسزا ورکی دیر انسانان لگیا دی پا نحق قتلو نکی دا پیسو دا پار پا معمولی خبرو ما نمخ کش ولی عزت مند ش ولی ورسی دا ولی مشور ش ولی مالدار ش تاس خبری دی بل انسان راو لگی قاتل تا پتا نلگی چی ولی وجنم خدا ولی پیسی ورکی دا پیسو دا پار قتل کی سمع عزت مند دا عظیم گناہ دا دا دیر لوی گناہ دا فکر زان سر ہوگا سوچ ہوگا تا سوک وجنی اغا سوک وجنی چی اللہ رب العالمین پیدا کرے دے اشرف المخلوقات دے ولقد کرمنا بنی آدم انسان تا اللہ عزت ور کرے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان خیستا پیدا دے ولی وجنی گناہی سدہ جرمی سدہ غلطی سدہ نقصانی سدہ نحق قتلونا دے انسان جون تبا کرے نو اگر راہب ورتوی چی تابا اللہ سنگا ماف کی او کم سل انسانان دے وجہ دا گناہون چی انسان کلکی تنگی پریشانی خفی خوشحالا نہیں یو گناہنگار ہم پو گناہ کی خوشحالا نہیں تا سو گو رہی پا دنیا کی کفار دا اللہ نا لری خلق بیدی نا خلق پا دوی کی دا خودکشی دا رجحان سمر زیاد تی زانو نا وجن زانو نا قتل کی و چه سمره مسلمانان سمره چه دیندار تا سمره چه نیکان خلکی بیا علماء تا و گوره نیکان و خلکو تا دوی که دا شیع نی خودکشی زان و جل دا نی ولی تنگ ندی پا جون کی ومن اعرض عن ذکری فا ان لہو معیشتا ضنکا سوک چه دا اللہ دا ذکر نا دین نا مخواری جون تی تنگی نو دا انسان یو کم سل مڑی کریو اگر راہب ورتوی توبه دی نا قبلی گی
نو نور هم پریشان شي یو هغه پریشانی او دامو سره مرګري شو زړی راتنګ هغه راهب قتل بیا ته پوسو چې عالم راته وخوي چې علاج مې وکي دوايي مې وکي د ګناهونو اسپتال نشته د ګناهونو ډاکټران علما دي اسپتالونه جمعتونه دي جمعات کې کی کینه الله رب العالمین دې معاف کيم لارې به درته کولا وشي عالم ته چا وخو د عالم ورته پیدا شي عالم ته چې ورغې وایي داسې سل انسانان مې وژلي توبه مې قبلیږي هغه ورته وایي ستا او د الله رب العالمین ترمنځ او په توبه کې حایل او پرده لا څوک ده چې ستا توبه به نه قبلیږي خو د توبې یو شرط دی هغه دا دی چې ته په کومه ځمکه کومه علاقه کوم ښار کې اوسیږي دغه ښار کې دغه علاقه کې د کلي کې خلک خراب دي ماحول خراب دی که ته نن توبه وباسې سبا دې ملګري دوستان یاران معاشره خپلوان مجبوره کوي بیا در باندې قتل کوي دغه کلی علاقه معاشره پرېږده توبه وباسه الله دې معاف کوي ورشه د نیکانو خلکو علاقې ته ورشه توبه خو یې وویستله ګناهونه یې پرېغوستل د نیکانو خلکو دیندارو خلکو علاقې او کلي او ښار ته روان شه په لاره کې د دنیا ټپوره وه زما عزتمندو چې سل مړي بخلی شي